اگر کدی روی بلائی، اگر کدی روی مفتی، اگر کدی روی تعلیم ہوئی، اگر کزان تو روی بلاوائی، لیکن دی قرآن سے غداری کمی، اگر کزان تو مسلمان ہوئی دی قرآن سے غداری کمی، دا اللہ پر ذات باندې قسم کہ دا قرآن سے غداری کمی اور پروش کی دا قرآن پر تلاوت ختموی اور دا قرآن دا طول رضاق علم تاثر ہوئی، دا اللہ پر ذات قسم کہ چرت دی قرآن سے غداری کمی جنت تنشت لے محترم ہوئی ہر سوک دے، لیکن سرد علمنا منگا دا اللہ پر کتاب باندې عمل لکو محترم ہوئی. عالم صرف دیتا نہیں رہتی دی چاہتا طول قرآن ازدکی بس تد دین اسلام دا یو مسئلہ خبری تدغ مسئلہ دا پار عالم اللہ بتانا پختنہ کوئی چه انسانا دغ مسئلہ تا خبر بھی بیا پتی باندې تا عمل لے نن ماوتا تا قرآن دا تعلیمات ہم معلوم دے ماوتا دا قرآن ہم ازدکو اکثر لیکن منگا عمل نکو پتی قرآن باندې اللہ بمنگا تپوس کبھی محترم کم کسان چې د قرآن باندې عمل نوی کرے آغا خلقو دا پارا دا محبوب علیہ السلام یو حدیث باندې سوچ و غور فکر کول پکار دے رسول اللہ فرمائی القرآن حجت لک او علی دا قیامت پر اس باندې کہ تعلیم کمولائی کہ امیر جاہل کہ دی قرآن باندې عمل کرے دا قرآن دا اللہ دا عذاب لتا بچی اگر کدی روی بلائی اگر کدی روی مفتی اگر کدی روی تعلیم ہوئی اگر کزان تو روی بلاوائی لیکن دی قرآن سے غداری کمی اگر کزان تو مسلمان ہوئی دی قرآن سے غداری کمی دا اللہ پر ذات باندې قسم کہ دا قرآن سے غداری کمی اور پروش کی دا قرآن پر تلاوت ختموی اور دا قرآن دا طول رضاق علم تاثر ہوئی دا اللہ پر ذات قسم کہ چرت دی قرآن سے غداری کمی جنت تنشت لے محترم ہوئی. نن ما ہوتا دا قرآن تعلیم ہم معلوم دے نن ما ہوتا دا بل مسلمان دا پر عالم ہم یو ما ہوتا دا بل مسلمان دا پر دا واحد نصیحت دا پر مفتی ہم یو ما ہوتا بل مسلمان دا پر واحد اور نصیحت نون کیو لیکن ما ہوتا اپن جان ہے کرے دے آیا قرآن کرنا نہ فرمائی اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم وانتم تتلون الكتاب آیا تاسو بل دپاره خو نصیحت کوئ تاسو بل ته خو قرآن چغه وایئ بل یو مسلمان غلط کار وکړي ته ورته وایې چې ته څنګه مسلمان یې بل یو مسلمان غلطي وکړي ته هغې پسې خندا کوي ته ورته بد رد وایي ته ورته سپک خبرې کوي او خلکو ته وایي وګوره که نه فلانکي څنګه غلط کار وکړي وګوره که نه فلانکي مسلمان دی او داسې کار وکړي وګوره فلانکي غلا وکړي نن ما ہوتا دا اللہ دا کتاب دا ما ہوتا ہے کرے دا دا معاشرہ میں کل ٹکی دی آخری خبر والے معاشرہ اور پدی زمانے کی دا قرآن تعلیمات و مسلمانوں میں اصلاح دا سنگ کی دی صرف یو خبر من دزدکو چھ بلتا گوتا نیورنا مہتی ما ہوتا خپل دزان اصلاح وکو چھ بھائی دا پلانکی کس بلتا گناہ کی مبتلا دے دی پلانکی کس دنا غلط کار وکو آیا تا سوچ وکا چھ تا غلط کار کبھی ہوتا نکبھی کتا دا غلط کار پخپل کبھی دی بلتا گوتا منیسا اور کچر تا دا غلط کار پخپل نکبھی بیا سوچ وکا چھ بھائی زدہ کسنا دی کس خدا گناہ وکرا آیا زب دی جن کی گناہونا کون کنکوما کتا گناہونا کے بیا ولی اگر مسلمان پوری خندہ کبھی نو مسلمانان دا دی طول تقریر خلاصہ دادا چی زمان دا کتاب ہم آلا دے چی دا طول کتابوں بہتر دے زمان استا محبوب پیغمبر ہم دا طول پیغمبران سردار دے اور زمان دا استاذ دا امت زمان استاذ دا امت ہم دا طول امتوں غیرہ اور بہترین امت دا محترم بیا ما ہوتا تا پکار دے چی دا کتاب ازدکو اور دا محبوب علیہ السلام پر سنتو باندے عمل وکو اور بل مسلمان پر مسخرہ اور توفر تولو منع کی کو بھئی انشاءاللہ کی بھی بھئی انشاءاللہ بل مسلمان پر صرف خبری نہ کرو کریں انشاءاللہ سم بچو ہوئے انشاءاللہ قرآن پر ازدکو کریں انشاءاللہ دا بل مسلمان پر بدی باندی پر خبتی کریں انشاءاللہ محترم
د خپل بل مسلمان په هر خبرو پرده واچوه او د خپل نفس اصلاح کوشش وکړي. الله رب العالمین په قبر کې ما او تا نه پوښتنه نه کوي چې باید دا بل مسلمان چې ګناه وکړو تا خلکو ته ولولې. الله به درته پوښتنه کوي چې تا به دې ګناه ولې ښکاره کړو. الله به درته پوښتنه کوي چې تا بل ته نصیحت کوله په خپل ځان باندې دې ولې نظر نه کوله، تا بل ته مسلې کوله په خپله دې عمل نه کوله. نو مسلمانانو ما او تا ته څومره احکامات د دین اسلام چې معلوم دي په دې به عمل وکړو انشاءالله. الله رب العالمین دې موږ ورځ ټولو ته د محمد رسول الله په تعلیماتو باندې د عمل کولو توفیق راکړي. اللهم صل على روح محمد في الارواح، اللهم صل على جسد محمد في الاجساد، اللهم صل على قبر محمد في القبور، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.